محترم پریزایډینګ افیسر، ستاسو ټول معزز ایوان توجه یا اهمې مسلې چې په دې تحصیل مندڼ کې د ټول مندڼ تحصیل د 2 لاک آبادۍ او د ټول سیاسي پارټو د سماجي د وکلاو ورونو د ټول عوام متفقه یو اواز دی. هغه ستاسو مخې ته نن زه پیش کوم. څنګه چې ستاسو په علم کې چې زمونږ ډېره لویه علاقه چې جمله او امازي تقریبا په 2 لاک آبادۍ باندې مشتمل ده، نګرې تاڼه او ناوګۍ تاڼه. په دې کې هر روز مختلف کیسز راځي، سیول کیسونه دي چې هغې کې زمونږ دا غریب خلک دغه نګرې دغه سرونو نه د ملکانه والا تر انګرېزۍ پورې او په دې سرونو باندې دا خلک ډګر ته ځي. زمونږ مشترکه طور د دې ټول قوم دا اواز دی چې موږ له په تحصیل مندڼ کې دننه د سیول کورټ آفیس او د عدالت د قیام منظوري پکار ده. او موږ دا ایوان نن دا مطالبه کوي د چیف جسټس آف پاکستان نه ډسټرکټ سیشن جج صاحب نه دا د هغې دایره اختیار ده چې موږ ته په تحصیل مندڼ کې د سیول کورټ عدالت قیام فوري طور ادا کړي. او دا متفقه ټول دا قوم دا فیصله کړې ده او موږ به انشاءالله د دغې حوالې سره په هر فورم باندې به خبره اوچتو، په هر فورم باندې د دې خلاف به موږ انشاءالله دا عوام به موږ انشاءالله منظم کوو او دا خپل حق به موږ دې مندڼ دپاره. زه د تحصیل مندڼ معزز ایوان مخې ته دا یو قرارداد پیش کوم چې متفقه طور دا قرارداد د دې اسمبلۍ نه موږ د فلور نه پاس کړو چې موږ له په تحصیل مندڼ کې دننه سیول کورټ عدالت قیام وشي. دې سره سره بله یو نقطه ده چې زمونږ په جوډیشل کمپلیکس خوداخیل کم جوړ شوی دی، زمونږ ډېر زیات کیسونه په سیشن کورټ لیول په ډګر کې پینډینګ دي، روان دي. په هغې کې زمونږ اپیلونه دي، څه زمونږ کریمنل ټرایلز دي چې هغه په ډګر کې دي. او دا به اوس داسې کېږي چې دا به خلک بیا توتالۍ ته ځي. دا تحصیل مندڼ خلک دا توتالۍ تلو ته هرګز تیار نه دی. مونږ دا پرزور مطالبه کوو د ډسټرکټ سیشن جج صاحب نه چې زمونږ دپاره په تحصیل مندڼ کې دننه د کیم کوټ فوري طور قیام وکړي. او دا خلک څومره زموږ کیسز په سیشن لیول باندې چې زمونږ څومره پینډینګ کیسونه دي یا کم روان دي یا اپیلونه دي یا کرمینل کیسز دي، دا دپاره فوري طور د کیم کوټ قیام وشي او دا دې په هلته په ډګر کې یا په دا کې دغه وشي. دا خلک دې ځای نه خو دخیلو تلو ته نه یې تیار. زه ستاسو ټولو نه متفقه طور په دې قرارداد باندې منظور غواړم چې دا قرارداد مونږ مخې ته وړي. بدقسمتۍ نه بیا 2-3 میاشتې بعد په 13 مارچ باندې په ټوله صوبه کې خبرداري تقریب شوی دی. الکټډ خلکو کم چې منتخب شوي عوامي نمایندګانو که هغه تحصیل میرز وو که کونسل چیرمینز وو ممبرز وو هغې حلفونه اوچت کړي. دا 10 میاشتې پوره شوې. بدقسمتۍ نه زمونږ په صوبایي بجټ کې د لوکل ګورنمنټ بلدیاتو لپاره 42 ارب روپۍ مختص شوي او دا 10مه میاشت ده چې پای کې یو کوارټر ریلیز نه شوی. سیمایي او سشمایي هم تېره شوه. تېر ورځ ما ته په واټساپ باندې یو نوټیفیکیشن راغلی چې پای کې د اعزازیو حواله سره مونږ دغه نوټیفیکیشن مسترد کوو. مونږ عوامي نمایندګان یو، مونږ په اعزازیو باندې په الاونسو باندې په دې سیزونو لپاره الیکشن نه دی لړاو کړی. مونږ خالص د عوامو او د دې علاقې د ترقۍ دپاره د خدمت دپاره د عوامو مونږ له ووټ راکړی مونږ منتخب شوي. زه د صوبایي حکومت نه د دې کونسل په وساطت باندې دا پرزور مطالبه کوم چې تاسو چې کومې وعدې کړې وي، کوم د لوکل ګورنمنټ سسټم خبره تاسو کوله، لاندې نچلې سطح د اختیاراتو خبره کوله، په هغې کې مکمل هغې ناکامه شوي دي. د لوکل ګورنمنټ ایکټ کې یا کوم اختیارات چې وو د منتخبو خلکو نه د هغې نه بڼې تاسو ایستلي دي. دا د ډېر د شرم خبره ده. زه په دې کې صوبایي کم چیرمینان او کم یونین چې دی هغې باقاعده دې کې احتجاج اعلان کړلی. زه د هغې سره پوره په هغې کې د سپورټ او دغه تعاون اعلان کوم او کم نوټیفیکیشن چې دوی کړلی دا انتهایي موږ مسترد کوو. موږ دا مطالبه کوو چې فوري طور چې کم په بجټ کې د لوکل ګورنمنټ دپاره کم پیسې کېښودل شوي چې هغې فوري طور ریلیز وشي. ډېره مهرباني.